روژه د تاریخ له پاڼو. د رمضان المبارک 12مه نیټه. په دې نیټه کې د تاریخ ځینې اړینې پیښې او مناسبات. امام طبري رحمه الله په تاریخ الامم والملوک 2 جلد کې لیکلي چې په همدې ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې مکرمې له فتح نه وروسته بیرته مدینې منورې ته ستون شو. همدارنګه د همدې مبارکې ورځې په مناسبت د هجرت په لومړي کال رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو مهاجرو او انصارو صحابه کرامو ترمنځ د ورورګلوۍ بنسټ کېښود. د دې لامل دا و چې کله له مکې مکرمې څخه مسلمانانو مدینې منورې ته هجرت وکړ، ډیری یې تش لاس راغلي وو، نه یې کومه توښه لرله او نه یې هم د اوسېدلو ځایونه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم له لوري د مهاجرو او انصارو ترمنځ د ورورګلوۍ د بنسټ په ایښودلو سره د مهاجرو ستونزې تر ډېره حده پورې حل شوې. همدارنګه د رمضان المبارک په 12مه ورځ 331 هجري قمري کال چې د 943 میلادي کال د مې میاشتې له 9مې نیټې سره سمون خوري، سردار ناصر الدوله بن حمدان بغداد ته داخل شو او د عباسي خلافت قیام یې د 2هم ځل لپاره اعلان کړ. په همدې ډول د رمضان المبارک په 12مه ورځ چې د 1200 میلادي کال د جولای میاشتې له 14مې نیټې سره سمون خوري، ستر عالم، محدث او فقیه امام ابوالفرج الجوزي رحمت الله علیه وفات شو. نوموړي تر 300 زیات کتابونه لیکلي وو چې د هغو له ډلې څخه یې المنتظم فی التاریخ الملوک والامم، صفوة الصفوة او اخبار الاذکیاء ډیر مشهور دي. همدارنګه د رمضان المبارک په 12مه ورځ 1425 هجري قمري کال چې د 2004 میلادي کال د اکتوبر میاشتې له 26مې نیټې سره سمون خوري، د تایلند د ناراثیوات د علاقې مسلمانانو د 2 تنو نیول شوو مسلمانو ځوانانو د خلاصون لپاره سوله ییزه مظاهره وکړه. پولیسو په وحشیانه ډول په دوی یرغل ورغوړ، 8 کسان په شهادت ورسول او ګڼ شمېر نور یې ټپیان کړل. او د یادونې وړ ده چې په تایلند کې مسلمانان د اقلیت په درجه کې دي او ډیری وخت د دې هیواد د حکومت له لوري نه ځورول کیږي.